په د اسلکو چې اسلامي مردا افغانستان یا واقعیت دی او د هیواد پر ټول جغرافیه هم حاکمیت لري خلکتي رو دونی مکلونو را پدې خوان نړي پر افغانستان د طالبانو پر حکومت او پر یو شمې جکپړو چارواکو محدودیتونه او بندیزونه وزا کړی دي د افغانستان د مرکزی بانک زیر می کنګل شوی دی پر بانکي سکتور باندې محدودیتونه پر خپل ځای باندې پاتې دي محدود شمیر هوا دونه د چفانانو ته په پراخه توګه ویزه ورکوي او اقتصادي داکري ورکړي هم د تیر پڅیر په پراخه توګه نتر سره کیږي افغانستان دغو بندیزونو او محدودیتونو لاندې یو پیچلي سیاسي او اقتصادي وضعیت سره لاس او گریواندي خونړی یو اسلامي مراد به په دې برخه کې څو وي اسلامي مراد د دوغ بندیزونو لامل سیاسي انگیزه بولی خونړی بیا وایي چې دغه بندیزونو د خلکو د حقونو د تزمين لپاره وځکړی دی خو دا عام افغانان دي چې د دوغ بندیزونو اصلي بای پریکوي څو مهمه په ختنه څنګه کېدای شي چې په افغانستان باندې بندیزونه او محدودیتونه لري شي آیا د دوغ بندیزونو لامل د امارت خطا ده کډنړی جفا ده دوغ بندیزونو د خلکو پر ژوند باندې کوم عغيزي ورزولي دي سلامونه زحمت مندوی دونکو سلیم شه تاسو ته د خبري ګوري زم من سنیا زایمن د نن شپه ته دوه خبرو کې دغه مهمه په پختنونه ته ځوابونه لټو د ریقدرمن میلمانه لمکسره یو ځای شوو دي د پانتون استاد جاوید مومن صاحب د سیاسي چاور شون کوي روح الله هوتک صاحب او د سیاسي چاور بل افغان شون کوي ادریس محمدی زای شه تاسو ټول ته راغله سمستې ماشو استاد بس به با متوسره پېل کو خه باندې زونه چې د افغانستان باندې کو دوه برخوبه کې وې شو په کور دننه هم امارات او سوبندیزونه واځکړی د خلکو پر ژوند باندې خو امارات وای چې د بندیزونو د اصلاح لپاره واځکړی نو کور بهر بیا نړی پر افغانان باندې او سوبندیزونه واځکړی دي او لامل دا خو دی چې د طالبانو د سیاستونو لوي چې د بندیزونو واځکاو او هدف موده چې د خلکو حقوقونه پکې تضمین شي فکر کوي چې دغه بندیزونه په کور دننه او د بندیزونو کور بهر یو بل سره تړلې دي کنا هر څوک ځان ته وکړی صلاحيات لري او د خپلو ګټو د تضمین لپاره د غبنډیز او ابزار کاروي بسم الله الرحمن الرحیم نیازای صاحب اجازه راکې چې لومړی را دی لوی اختر مبارک اختر و ابراهیمی اختر مبارکی ټول اسلامي اومه ته او په ځانګړي توګه د افغانستان زوري دلی کړي دلی او باغویور ولسته ورانډ کم او زایلریچوایم اجهار اوځي سايبان چوس د حج پمراسمو کې دي الله پاک دې دې ټول عبادتونه قبول کړي او هغه دوغانې چې د اسلامي umat لپاره کړیو په خاصه توګه د افغانستان په ثبات او د افغانستان د پرمختګ او د سولې لپاره کړې دي الله پاک دې خپل په دربار کې قبول کړي او د غزه مسلمانانو ته یو ځانګړی اختترمبارکي وایم چې میاشت میاشت کېږي دوی ویني بهيږي قرباني ورکوي او هر اورس د غم ټغر په خبر دی او زه مطمینه م چې د غزي مسلمانان <سؤال> هم حاجی سعبان او اسلامي امت په دواګانو کې هېر کړی ندي بس خدای پاک د دوی دغه مظلومیت ژر تر ژره خلاص کړ او هغه کسان چې بدلته ظلم شروع کړی دی الله پاک د دوی ظالمانو <سؤال> خلاص کړ چې د غزي مسلمانانو نزد کې هر یو ک تاسو وګورئ پلار د خپل دي اولاد پټ ویرناستا مر د خپل دي خوان له لاس ورکول لپاره نو الله پاک د ټول اسلامي امت ور رحم کړي رازم ساسو پښتني ته اصلن کور دین نه او په بهر کې کوم محدودیتونه چاته س یادونه وکړه دلته حاصل کیني ځای چېب کوم چیرته وګورو د دولتونو ګټه چېرته مونږ وګورو دا دولتونو ګټه د دی دل لپاره نه دي زکه هر دولت کوشش کوي د خپل د ګټو تر لاسه کولو لپاره د خپل د اهدافو تر لاسه کولو لپاره کوشش کوي په مختلفو سیمو کې خپل پالیسيانو هغه کولی تګلارې چې هغه عملي کړي دا څه نه دی چې دولتونه د بل دولت د خوالی او د پرمختګ لپاره دا یو ایديال فکر دی چې موږ تاسو متراقه وو کغه د غربي نړۍ د کغه شرق د کغه غرب بلاک د هر یو د خپل د ګټو پر بنسټ باندې مخکېږي افغانستان هم یو لاغه هوادون سره چې د خپل ملي ګټې لري موخی لري اهداف لري چې دغه د اهداف تعقیبولو لپاره او دغه تر لاس کولو لپاره بیا داسې تګلارې مطرح تر هیک لري چې هغه کې د افغانستان خیر وي اوس راځو هغه د محدودیتونو لپاره دغه کې شخص نسته چې افغانستان کې کله چې اسلامي امارت حاکمه شو یو جوړ بدلون رامنځته شو هغه سره تقریبا 15 کلونو کې ودو نو ول انجوګانوي هر سال منځ لاړه او بلخره اسلامي امارت ته پات شو هغه څلوي خپل سلوي چې وادونه چلته په جګړې کې اختول دوه نو دا جګړه بند کړ او بل اخر دوه لاس وخت له دې سره بندیزونه هم ورورې زیات شول دلته کور دننه ګورې کوم محدودیتونه بندیزونه چي دي دا د دل لپاره نه دي چې و اوس یا کوم مجبوریاتونه وي یا نور مسایل وي دا د افغانانو غشتن دي اوس زه مطرح کوم دا غل لپاره چې اوس من ګورې زه دومره په دې نه خوشاله کېږم نیاز ای صاحب چې ټول نړی دی اسلامي مراتو وسې او سنې حکومت دی پرسمیتو پیژني او زه دومره خوشاله سم لکه څنګه چې زه هغه غښتونو ته دی افغانانو چې هغه برحق غښتنه دی هغه ته زه ډیر خوشاله کېږم <coughs> زهکه خوشاله کېږم چې دا دی افغانانو غښتنه دی افغانان چې کوم غښتنه درنکې هغه دی افغانستان دی پرمختګ دی افغانستان د سوکالې لپاره کېږي خوا هغه غشتنی چې هغه د نړۍ لخوا نه مطرح کیږي هغه په دې مطمینه اوسې چې هغه د افغانستان د پرمختګ لپاره هغه غشتنی نه دی بلکې د خپل د گاټو لپاره دی, دی. اوس کچیر ته ګوري زرو راز پورې اسوي زمونږ د تعلیم په برخه کې اوس زه دا وایم نو ځای زه یو مثال ورکم هو زس ضرورتونه موزه نه یوازې ځکه بلکې ټول افغانان دلته تشسته آنه وړي چاسي په قوی مرکز غنده بیا مابانه مارشالي و کی آریان سعید غنده بیا د مال پټمن خويند او هغه غشتنی و کی زه دمنګ ډېر خه غشتلې ځوانان لرو 15 کډو سمبال ځوانان لرو زمون خويند دي 15 کړي کړي دي یي دوی په خله بعد موږ هغه غشتنې چې کړده نه ندي هغه باید جرت جره حل سي سره له دې چې د شیخ صاحب نه مننه کوي چې هغه اختریس پیغام کې ډېر خټ ټکو ته اشاره وکړه مثلا د وزارت خونو وزیرانو ته ټولو ته ویل چې باید دروازې خلاصي کړي ول څه روان دي زه حقوق کاغذ دی میراث او کاغذ د بدور کولو کې دی دا یو کلی یوه غشتنه مې بولم امام داده پختر کې الله پاک د وکړي چې دغه اختر د خوشاله اختر دا او پلمان زیو خو یو بل خوشاله چې هغه د موږ د خوند د تعلیم مسله ده الله پاک د وکړي چې یو فرمان ورکړي چې پاندي اختر کې زموږ د خوند او رسل اختر نه مکتبونه خونځي پنتونه امدودي په مړی وادم سلامات و سیمان څه و تاکسب ولې د اسلامي مرته حاکمیت لاندې افغانستان یو ځل بیا نن نړۍ له تاسو سخت باندې ژوند سره مخ شوې دي بسم الله الرحمن الرحیم جنو بناځي چې تاسو ومن چې تاسو زادای چې په ټکنیکی هم کاران درنو و محترم ولیدونکو ته نمدای سلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو وعلیکم السلام دې نیک مرغلو یو ښتر دې را رسیدو په مناسبت او دې دې مبارک او رازي په مناسبت باندې ټول مسلمان اومه افغانانو ته حوا دوالو هغه مسلمانانو د شل جبر او له ما طلاق دې غربانونو طلاق اعلان دي په غزا کې وغوئیت په مکامه کرامو په رافط نو ورست په دغه ورځ باندې دوی دي مناسک باندې بوخت حجان او ته د حج مبارکي وایم خدای پاک دې تقبل کړي دوی دعاګان دې مونږه د ټولو مسلمان او امت او د سوچا او د سوکا له نړۍ با په هيله باندې خدای پاک دې مونږ نور له نور بدبختی و ساتي مه مه ا رابوسي تاسو په ختنه ته نه پیګم چې زه تر کوم ځای پورې به تاسو سره سره به دي برخه کړي نه قناه سره وکي زو ما افغانستان مستعمره و افغانستان د استعمارلاندی و افغانستان شل کال د تاسو داسو داسو اجندا او کارګرځي ته له شټولي پر دیوي په هڅه اینوان باندې پاکستان کې د خپل ارادیت موجود نه و په تعلیمي لحاظ باندې خپلې نمنګلتيوي موجوده وي په سیاسي لحاظ یې خپلې درلودلې په منطقوي د سال کې خپلې درلودلې په سیاسي تعاملاتو کې خپلې درلودلې حتی کبه چیرې دندغه تيري اداري او یا په دغه 15 کونکو مختلفي برخي دي خو بکس خو ډیر په دتيري اداره باندې کوڅي ولې دا شاید لا تر اوس پورې مونږ تطهاتي دي په تيري اداره کې به چې کله تاسو په دپارلمان زيني ناشته به حتما اورېدلې وي یا وکیل په ډیر صراحت باندې وایي د کلاب دی افغانستان په غوخت جمهور رئیس وای غختنه وکړل چې جنۍ تصليحات او اسلحه به اخلو یا نویت دی تیارو به تېنو نو په صراحت باندې امریکایان لوخانو ورته ویل کدل شي غدایګر یا هغه څوک چې سوال کوي اغه د انتخاب حق نه لري عدالت دی خاورې ته په مغسترګ باندې کتل غويله لپاره د انتخاب حق نه نو بنان غور وست تاسو په دې خبره کوی چې ولې په افغانستان کې د ننبه بنځون موجود دي د اولې پرسمیات پیژندل کې چې ولې عدالت پوره باندې غوښونه موجود دي دا غوښونه د روسي په وړاندې باندې موجود دي او غوېتم د یو بلک حیثیت ورکول کېږي په غو باندې اقتصادي بنځونه نهسته په غو باندې راکړ ورکړی بنځونه نهسته او غو دې سیاسي برخو کې دنه که څه هم د ملګر ملتونو د امنیت پر شورا کې دنه دی ویته حق لري خو دې په ځینو مواردو کې په سیاسي تاجيرات سره مخامق دي ایران کې نسته په نور هیوادو کې نسته مමන්صب ډیر خیشر او توکل د عدالت بدمعاشي ده د استبداد ده دغه خپلوا منافي او د تامین په خاطر باندې دیوغه ضعیفو هیوادونو جړړي استل دي دی دیوغه حقا حقوق تر اگر زول دي او د خپلو برخو کې دنه استفاده تر کول نیازای سب مهم بحث می درلود په دې برخې کې وایم چې ولی په افغانستان کې تا چ مشکل مමන්صب نه پښتنه وکړلې سي په کوردی نه محدودیتونه موجود دي زه په صراحت باندې تا توای ماخدیوی محدودیتونه د مونږ اصل دي عاقدوی محدودیتونه د مونږ اصل دي کله چې کوپر نړی په افغانستان کې دیننه دیدي محدودیتونه او دیدي لریکول په خاطر باندې حس وکړه دی یوغه په یواز باندې ځینی نور د سکلوریزم نمونه راوښتل دل دلته د دل نشنالیزم برخه راوښتل د هیمونیزم راوښتل دا دی یوغه بدلی وړاندې کدلته د لمباش کېلمه دلته اوس د دلي مباسکل خبره نسته دلته دین د دينه عقيدوي دي دين محدوديتونه به مني په يوه صورت باندې تدلو مباسکل دونه اسلامي ده او ته بندا شې دلونه اسلامي ده انفراديت دلته ضد د محدوديتونه ده انفراديت په او انسان غراي ده د دین سره اړخ نه لګي د مو کمل کوي بحث لري که وخت وو به ان شاء الله بحث پیو په په وانسان کې ګرمه جګړه پات ورسيده خو ظاهرا د سيخکاري شي يا و بل نرمه جګړه يزینو هیوا دونو لوري دغه څنګه پر وړاندې راوانه دا چې هغه خپل بنه په دغه محدودیتونو کې په دغه بندیزونو کې ښکارا کوي خو په روانسان کمیټه راغلی دی جاکرانداستا یو رقیب لوري نشته موځي حکومتونه پکې نه سadiq al-jaziri پکې نه نشته خو بیا هم اماغه نړي اماغه بندیزونه اماغه حکومت په رسمي طه په ژوند اماغه اقتصادي بندیزونه خپل شخصي پیسې له افغانان رايستلې دي خپل واقع دي من کوم نازي بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي حزر مجلس کلمنوت <متحدث> دا او ټول درنول دونکو او دونکو سلامونه وکړم سنین اجازه راکې چې خپل غور او ول سره ملت سره د لوی اختر مبارکي وکم لوی اختر مبارک شه داخل د جان غازیان ته عبادت روجل مزنه مقابل منظور شه الله سبحانه جلدی بک شه د خوشاله نډک د ایت عبادت نډک د خپل واقعي ازادي نډک اختر ولري او خصوصا چې موږ افغانان عاشق تل دي غوی د اختر مبارکي غوی د نافل او فرض او توافونه ٹھول عبادت قبول منزور وي امين نازه محترم دتاباله بوله زوینه برتاو شو د تاسو سوال ته مقدمه برتلګه غوډرا واخلو د اسلام په صدر کې د ادم مسلمانانو خاصيت د ادم مسلمانانو سنت وا خطوني ولګل فرمانونه ولګل حکمونه ولګل اختیارونه ولګل کفر نه لريتا مصر ته ولګل یونان ته ولګل روم ته ولګل چیرازي مسلمانان شي اسلام قبول کړي مذهب د ستاسي دین زمو مقابل کوي تاسو په امن کې وي تاسو په خطر نه وي اته خالد بن ولید بیا خط کډام ورسره صف کول کچیر تزمون خبر نه منی بیا په تلوار منس کې پیسې لوږي څوک بدیشي د چا دین نه کیټه اوسیا سلطه یاد رجی نظام اوخته ده یو سلطه یاد رجی دنیا وخت ده اوسما غیختار مسلمانان تور کول کیږي اوسما غیختار نړي مسلمانان تور کوي مذهب ثای مذهب gutter سرنه وای رسم ریوار د ثای لمون د ثای عبادت د ثای اتحاد د ثای اوژاو لمون د د مذهبي شاند څور سي خو مذهب د زماي کفر نه لري درته دا وای ليبرال ديموکراسي د زماي قانون د زماي سياسي نظام د زماي اقتصادي نظام د زماي ست د نمو باسا نظام کي چا کومې کړنه د ليبرال ديموکراسي دا ترته جوړ کړ ماغه پکیو منا او لهغه مسلمانانو ته او روجمات پسپن ماڼه کي مرکو اې د قربان کې دغه ټیکټ د لالاوله لال تمر کوي قرباني راشقومز کی قربانې حقیقته سره نه وای مگر مشکل چې د سره لري چې نظام بد دي نه جوړا هغه نظام او تجارت او اقتصاد او پیسې او رقیب فارهم دغه تعبان بزمای ځکه ته ما کار کړه د دې باندې پیسې اخلم نړیوازه باندې باندې چرخوا ما چرخوا ته به حقوق نه لشت ځان اسلامی نظام رو باسي ځکه چې اسلامی نظام کې هغه کړنی دي چې بلی لیبرال دیموکراسي در سره مانی زه که شه د روو دکان بیا بندي د روو تجارت بیا بندي د واغو د ايد سرچنه بیا بنديږي به خرهبر ته شولې به خره نستا شولې به ختګ لارستا شولې به فرمایش تا شولې به نړوال سٹامني به اسلام دین به مکمل ده تکمیل ده جامعه ده هر څوپک نه غق دي او سنی او تحصیلندند پورتوګل لندن خپل غواړي چې بانکي سیستمونه یو نو باند اسلامي تر واډوي چې سود پکې باندې ځکه چې سود په ټوله نه کې د غوي اغه ناندولي را مېسته کړې ده بنسافیر را مېسته کړې ده پامته کوم مثال کې خپله د امارات یا ارسوګي چلوری د مقابل د خپل کور به هر خدا وکه نه غوري په خپل کور کې په خپل جغرافیه کې د خپل وکیزان ته غواړي وړې کله چې لمړی جګړه نورسته سار کې اسلامي اغه کوم نه چې و حاکمیت شي و عثماني خلافتي آسماني حاکمیت شي او غړنګ شول او مزګرته جنگ سره خلاص شول ولې نریوال <سؤال> اند سره ټول شی ووشتور سو داستا کیمت در ټول کې او ستاسو د دوی تړون تاسو ګوري د دوی تړون هر څه ته دی د اسلامي امارت نوم راغله ده قاوس کوسرل کې شوې دي شومنګ د اسلامي امارت پونو باندې نه پیژنونه والن پیژنو ځکه چې اسلامي امارات دوی ته نه د منلو وړ نه ده نن تاسو ولې سواد درنه پاکستان رنگاخلی بل سواد درنه ایران رنگاخلی بل سواد درنه انډونزیه رنگاخلی بل سواد درنه ماليزیا رنگ درنه اخلي اماراتونه په خلافت باندې اوي او دغه د خپل توان سره ګوري دزیاته منه په خیر سلام تاسو مو منځه په ډېره حساسې پختنه ده دا چې څو د دوه محدودیتونو او دوه بندیزونو باې اپریکوي کله په کور دنه دغه محدودیتونه دی کور به هرک په افغانستان واځي شي چې علامه راخونی ازای صاحب دا وایم چې د تا داونه وشو هو تاک صاحب مرتشره کړ او کړه البته ديني مسایل تاقېي مسایل مسایل د کور دنه په افغانستان کې محدودیتونه سوېلې ذکر هغه زمونږه تاسو د دین اصل دی او هغه موږ سوال 1950 کال <سؤال> مخکې را باندې انچې د زمونږه دغه خلکو خپل ديني بالکل هغه هیڅ کله واخ محدودیتونه سوېلې که څه ورته محدودیتونه یوه نو ستونزی ستونزی بیا د ایمان کې مشکته او مسلماني کې مشکته بله کله چې مونږ کوردننه زین ستونز یاده وو د ستونز حق ستونز دي چاغه بیا ديني محدودیتونه ورته نشته د چاغه مونږ یاده وو هغه مسایل دي اوس ګورې د محدودیتونو یا هغه ستونز چې کوردننه دی په افغانستان کې هغه تبيده چې د بايا ولس بايا ته پری کی دا دا نړیوال دا کار نه کوي حوزه پدیم مطمئنایم من یا زایسب زکلچه دستونز مساله یادوم او هرڅه ګل ګلزار نه یادوم زکه ز پدې په ډاګه سره وایم چې ټولز ونار ټول ولې په اقتصادي برخه کې د اسلامي مراد ترڅنګ دريګي او قرباني ورکوي زکه اقتصادي پروژو عملي کول هغه د هر افغان په ګټه ده په نور مسایل کې کاغه د خلکو حقوق د کاغه په بد و ورکول کې کې د نور مسایل کې د هر مسله کې چې افغانستان په ګټه ده هغه افغانان ترڅنګ ودریدي له افغانان چاندل ته کور دننه ده د درې کاله پاتې شوې دي هغه هر قرباني ته ودریدي ولی دغه غښتنه چې به افغانان هم لري دا د دل پر دی چې مونږ په دې په هیغو چې ووسم نړۍوال زین هیوا دونه غوړ چیزین پروژه په افغانستان کې عملی کړی کووس نه کوي یو کال روسي کوي دوه کال روسي کوي ولې موږ بیا غواړو چې جګړه راولو نه غواړو افغانان نه غواړي چې جګړه راوړي د جګړې ډولونه هغه څو ګوهی چاغه هیڅ کله وخت د جګړې ل درد خبر نه ده اغه نه خپل اولاد له لاس اور کړي اغه نه خپل د کورنۍ غړي له لاس اور کړي اغه هیڅ نه دردېږي په هغه باندې ځکه هغه وسم په قصرو نو کړي وسم جګړه غواړي ول هغه افغانان چې دلته جګړه به ورکړي خپل زوی له لاس اور کړي خپل د کور کورنۍ غړي افغانان له لاس اور کړي هغه غواړي شه د دې جګړو د دې بحران د مخنیوي لپاره څه پکار دي آره آره په کار دي چې ما مخ یادونه وکړه وسته خو خدای ته یو سوګ را پورته کیږي موږ په یوه اړیکه شایستګې د خبروم نه لري هغه ته ته وای وای زه خپله د دل پر جګړه کوم چې زه ما د خوند حقوق تر لاس کړم زه دا وایم چې شیخ صاحب ډېره مننه کوم اقتصادي برخه کې در سره ولاړو پاګه کسانو باندې چې تا تاور تا مثلا درې سلور خزي کولې هغه دې په باندکړي ډېره مننه درنه کوم زکه باندې دې کړې چې زما یو مجاهد ورور زما یو اسکار ورور وزر په مشلري واغه په زری کې ګرځي او درې سلور خزي په پرتل ضرورت کې لدې نه ټوله فلاندر نه خوشاله دي د میر اوس په بارخه کې ټول افغانان درنه خوشاله دي د بدو په ورکولو کې د خځو ډیر افغانان درنه خوشاله دي خو په دغه بارخه کې چې مونږ اصلي حق غوښته نه ده راځي چې دغه بارخه موږ ور نه کوي هغه کسان چې غزرفيته نلري هغه مو ته یادوي زمونږ د خويندو حقوق وړي دا بارخه بلې بارخه د نیازیصه کمنګو غوړ کوونه غوړو راس په پېژاندنه یو خپریګ دو لومړی د افغانانو ګوري د ری کالا شیخ صاحب ویل چې موږ د اساسي قانون ورګونو نو تا باندې ټونو تا هدايت ورکړې چې باید اساسي قانون جوړ کی نو دغه اساسي قانون ول نه د جوړسوي د ری کالو ک دا باید جوړ شي د ګنګو مبه معلومات لمر ځای لرسي هر ډول چې نظام دی اسلامی نظام هر ډول چې مسؤلیتونه او مکلفیتونه دي هغه باید په اساسي قانون کې ذکر شي د حکومت ولې لپاره یو سیستم باید رامنځته وځ دا وخت نه ده چې مونږ تاسو یاريزي وې شو چې دا وخت لا یاريزه فلونکی صاحب زموږه فکرای مقمندان صاحب نه یو سیستم موجود وي ما ماصري کړه ولې جهادي سابقه نه لرمه خو ذکر مې کړی دي زوای لارسمه په هغه ځای کې ځای پر ځای یعنی کله چې سیستم رامنځته سو کار اهل کار تاسو بارل کیږي د نه ځانده چې با ثبات کیږي او بلخره مونږ دیو باسوبات نظام او باسوبات افغانستان خوځم په خیر سلام تاسو ته کومه مسله اشاره وکړې یو چې میرا وران دي لکور به هر په د ناراستو پاسو کې هر ځکه به باندې باندې اشاره کوي چې نورم فشار واز کوي په افغانستان باندې په طالبانو باندې نورم فشار واز کوي دلته خټول به به عام افغانان پرې کې وي دغه فشونه چې وځي پیله بعد امر غنړایم د دوی په خپلوم نه کوي او بازه خپل کټګوري کې چې بس هم دې انتظار دي وسلی را کې پیسې را کښلار څو به تا جګړه وکاو باندې امداده چې د خص حقونه نه ورکول کا جناب نیازی صاحب د غربیانو به کومي وکړه دروخه چې هغه په دې باندې حساب تېر وکړي چې دوی له غونې به مثبته کړنه تر سره کوله یا مثبته نتیجه درلوده له امله کله دې فکر وکړي چې غربیانو همیشه د مسلمانانو په وړاندې په شکل مقابله کوي دا همیشه یزفلی دی هیڅ وخت کې د اسلام د ترقيب خاطر باندې کوم قدم نه داخسته همیشه داسي سناریو غني داسي نقشې يا داسي پالیسي نه د تطبیق لپاره ورانډکری دي سی یو غيور باندې تضیب سي په ټولونه کې دیننه مخکې ملمنو دوه ډېرې خې اشاره ورته ودرلودلې په اسلامي ټولونه کې دیننه په مختلفو ابوادو کې په مختلفو رنگونو باندې دیننه د یو غي دي اصالتونو د لمنځ وړلو مسله اوس موږ او تاسو کې د عامه ټولنه کې تورې چې او شتورتو مرتجیدش کوي څنګه څرګرته وكړي مرتجې څنګه کول نه دي اصل د ګرځېدل ارتجاد مونږ د دین دی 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 اصل نه حراګه ځکه اصل ته ګرځي هغه مرتجیه ده بله او چې مرتجیه سو هغه بیا بده خبره نه ده مرتجیه سو لري دا خبره ده دومه خبره دغه چې کلا دی ابو قردرتون حسین د غربیانو په اسلامي ټولونو کې ډیر بل رنگ زهر پاشل دي او دا پاشل شوی زهر د رقم یوینې کاست کې ویل کاته چې په پښتنه په ارتباط پاندې وکړل زو وایم زه وایم د ډېر رحممن د ایت خبره درسته ده در د تاسې کوم وای د حقوق وژسی او حقوق بل کړدو ته مکول کتل دي د غری غریبانو کړتو ته اغه څه چې دوی دی بیان د ازادي په نوم باندې یادول مثال یم دغه یادو په افغانستان کې دنه دي بیان ازادي د تر جمهوریت په وخت کې اغه اواز تر رسیدلې و ټول ور باندې اعتراف کړي و زه تر توايم د دي اصل شاته دي ته شي پراته دي دي په شاکې دغه ارتيجام مخني ول څه واغه څوک چې هغه اصل ته ګرځیدل پدی باندې ډېر ځوان نه پیډل <سؤال> خو مون او اغه الیمان <سؤال> د دین او اغه شاسي مون ته ویل دي پدی باندې پیډل چې غا ارتجاع یا اصل تر ګرځیدو مخه پام دغشي باندې ولسیو څنګه نیولسیو یو چا چې د اصالتونو د دین او دې استعمار پر وړاندې باندې دیننه او د غوی د محدودیتونو پر وړاندې باندې خبره کوله یو وی افیم رادوی جوړوله په تمامه قدرت باندې بمباروله او لمانځه یوړل په په داخله د کابل یا په داخله د افغانستان کې پینځین نوی ته دنیو واځي ټلویزیون نه موجود و او د قطر څنګه د 250 په شاوخه کې د رادیوګانې جوړې کړې دي د 300 یعنی د 315 ساعت خبرونه چې په 300 ساعت کې د غټول نه راتلله دا که طبي پروګرام کې څرګرپ کې په 3175 ساعته نشرات موجود تو ته ولا کوميو نشرات د دې لپاره چې موږ اصلاتو ته ګرځول وي وز د بیان ازادي د غوا دې بیان نزا دي هغه د خپل هیڅ څه قایل نه وي د اوس راځل د په حقوق باندې خلکو باندې واجب خلکو باندې حقوق راځي کوي خپل یو نوو خپلو استبداد تخپل یو ظلم تخپل جبر ته یو پوخ ورکی دی د له پرځ حکومت او یو سږ څه ښکوي دی یو مخ خپل یو نوماندې دا خپل د ریاست منحمد ترکز مزدار سی حقیقتونه چې وځه شې دې باندې زونه چي نړي خو یې سده ټول مد خلکو د حقونو لپاره وځه کړی خلکو حقونه تضمین کو 4 سو خپل اختر رسیدي عموما سو ویل چې ټول بای به افغانان پرې کوي نو دا دا سره ول چا ساده مزايران خو به ست چه پیاسات خ کړ نس موترم استاد د لومړي سوال جواب هم دویم بخش اندو ورانه پات شوو په وخت کمو نړيوال هم د سياست مقطع چوليده چپړې ټوله پر اسلامي امارت باندې ورواچي او رازيدام را سره و مني افغانانو د ټول هر میدان غټليده ولو کوه انګلستان سره او روسي سره او امريکاس سره په خالې لسان دي ابرقدرتونز غلوليدي دام سره و منه او ځانم تبه او برباد خود هم تبه او برباد مې به قلم ميدون وبد قلم میدان سیاست میدان د کی څه لیک سره مات شي ودی مات په دې معنی صدر د نقطه اعظم مات په دې معنی چې نړیواله تل داس نقطې ورته شي دي چې دوی مجبور دي څاغ نقطې کې تمکین ورسره ونه کی لکه فرض مثال مکتوبونه څه مشکل لري شړی مشکل لري فرهنګي مشکل لري کلتوري مشکل لري خو تا ته اسلامي مشکلات هم جوړ کې دي تاته فرهنګي مشکلات هم جوړ کړيدي تاته کلتوري مشکلات هم جوړ کړيدي تاته داخلي مشکلات هم جوړ کړيدي تاته خارجی مشکلات هم جوړ کړيدي کله یو دلیل ثبوت ماته خو خوا چې زه درنه دفاع وکم او تکيسب درنه دفاع وکي آتا لوردپور چارواک دفاع وکي چې وو نظر په دې حيات نظر په دې اديس نظر د دغه ولایت په غختنې نزه د دیولسوالي غختنې په افغانستان کې عادی کلماتو خو خشماتو چې زما کتاب نه غړ په افغانستان کې قسم په خده کې بیازيات کوم په دغه مجلس مجلسونه کې وخت کې چې زه غواړم امریکه هم نړیوال هم بيدانو په دردغه در غوي چې وګوري ساه محترم استاد سا افغانان غواړي افغانانو موږ استاد سره په روانه تل په اسلامي امارت مو درته 6 کډي محدودنه وزه کډي دي لکه متقين متقيدين تر خواګان متقيدين درته د عمر اکثر وختونه اکثر خپل ځواني امدي باندې پیسې درکړي تر څو د بډاتو بیا د سپینګډاتو په دغه مرحله کې چاته لاس تهیاج نشي چاته لاس ونغزيږي چاته محتاج نشي مګر اوس محتاج هم دي اوس خیرات سره ټولوي تقریبا دور زمکته نفر پخته راته په جړه شول زمکته قاود نه راکوي خو دغه اغه فکری جګړه دغه ده فکری جګړه وخت ته نه 30 منته چارج پيشکارې درته سر کې تر کې پيشکارې درته موضوع کې پيشکارې درته خو پيشکارې ام دته ویش تاسو خبر زم درات شي چې دا کوم حاکم حکمران په تا باندې مصالته ده داستاب خير نه ده زیده په خير ما سره کوم د په خير ما زمکته بونه درته غواړم زه ازادي درته غواړم زه تقاوته درته کومه کدره وختونه دره پورتنه چنړېواله متره کوي او داخله کې جنبات د جنبات داخله نن دا مو مخله به تاسو <تصفح> ته وړاندې وکړو ززماندو لیدونکو ورزلاندا دا مخله د مې ورسته او د خبري دوام و تاو دوه خبر ته به هم خړاغلس مهرباني زه زاسی پلان نه توګه خبرې مون پاتې نه تاسو محترم دی وی انجلی بی‌سواد لو یو د وینجلی په مشوم توب کې خښول دواړه یو رقم دی دا په دې معنی چې یو الګ تحصیل وکړي تعلیم کې هغه صرف عائد سرچ نه زیاته ولا شي کله یو, یو انجلي تحصیل تعلیم کې هغه یو ټولنه سمول شي جوړول شي یو انجلي چې په تعلیم وي په تحصیل وي هغه کینو کډ کورني بي خ بنیاد ورچوي بي خ بنیاد خراب وي یو تعلیم کردو تحصیل کردو جنې په دې پوي خدمات خوند حقوق سره کم دي خدمات خسور حقوق سره کم دي خدمات خواخو حقوق سره کم دي خدمات الله عزوجل حقوق دي خدمات پیغمبر حقوق سره کم دي په لومس پويږي پوداسه پويږي په هر اصل اصول د اسلامي باندې پويږي اخور لور چې بسواد غوښته پوهیږي الله نه پېژني خدای نه پېژني قران نه پېژني خاور نه پېژني حقوق نه پېژني بس یو یو انسان اخلاص الفاظ او الفاظ فکر نه کوم چې الفاظ استفاده کوم د تلویزیون د نشر د نشر وړ په خبر بیان سره پوهیږي دغه پوهیول لپاره مکتب درازي محمدي دغه د د د پوهیول لپاره د پانتون درازي برابر دي زنه جرنالست درنغواړم نه انجنیر درنغواړم نه طاقت درنغواړم هي څوک هم بټولګند نظر نغواړم ما مګر قابله ګان نو خلاصل نازیا سموتن پلر ولاتون کني قابله لری نرسلری ام دوزیمک تر پټ راځي یقین په خپدو یو قابله نشته چې ولادت ورکی یو قابله نشته چې مورته د سدگی وکي یو قابله نشته چې ولادت اولادت رسدگی وکي ماشوم تر رسدگی وکي کله ته سره مخامخ تر پرونه پورې موړو وغنم او غوړی او دا شانه پاکستان او ایران سره راوړل زړه سرواده قومه و در سره قومه دوه درې خلست سبب دادکو چې دوه قابله ګان راولګي درې نسی ولادي راولګي دوه فارماسسترا راولګي درې نرسان راولګي کورډان <متحن> په خلوص عموما سم فکر کوي چې په دغه ډول باندې ژوند دوام پیدا وکي په ځانګړي توګه د باندې ژوند شینریوال لپاره فانسون باندې <متحن> وځکړی دي سومره په دغه وضعیت دومات دونکو پلیری باندې حرکت راکړل د سبا فکر نه يم یا زای سبزه د نړۍوال لوب چې ګورم دا باندې ژوند به ورور راکميږي په اسلامي امارات باندې تاس کده دوه د درېما نوستابېګوریا او د ماسکاو کې ایران کې چې د ماسکاو فارمټ غونډه و نور غونډې دي د بندیزونه به ورو ورو راکمووي د سل لپاره راکمووي صرف د خپل د غټو لپاره ځکه پنړي کې وځ دغه مثلث د قدرتونو مثلث څنګه منس شوي د هر یو سیاله لري هر یو کوشش کوي چې په سیمه کې باید نفوس ولري په افغانستان کې باید نفوس ولري او سوال دا ده چې خود دا چې وځ د بندیزونه د راقام شل دا, دا, دا د وننونو کوم غشتنه سیده د منګو تاسو غشتنه چې دلته هر وخت مترکه وو د مو يم دی زکه دی ولاسو د حکومت ترمنس بایته د کوم وټان چې ترمنس شوی په ځینو مسایلو کې دا بایته منځلار سی دا ډیر خطرناک د نسبت لغنه ح سید چې وسکه اشغال تلاراوريږي که هرڅه تلاراوريږي خوده د چولسونه دي د تیر نظام تاسو په هوا خوره کې وګورئ ولی خلکو وطن وختو حکومت نه ځکه چې خصريه نزيادت شوي زوروکي زیات شو ظلمونه زیات شو هغه چې ولې سلاړه تر وطن وختو حکومتونه سقوط کوي بالکل سقوط کوي نه سو اوس منګ دا وایو چې امنیت راغلی در ټول په دې شکرباشي هر ځای کې د افغانان هر سوه تلایسي په هر ولایت کې حتی له بهر نه تاسو ګوري سئلانې ان راځي زه هم چې دغه یو تلپاتی امنیت باني بدل کو د یو ثبات باني بدل کو پرمختګ باني بدل کو ځکه په جګړې نشټون کې پرمختګ را منسکیږي په دې مطمئنه اوسه چې خدای موږ کړی یو یو بل جګړې کې چېرته پرمختګ درته واڅه ولا په دنړې والو دغه کوم پروژې چې موږ په لار اچولی دا په ټاپه ودرېږي زکه د جګړې بیا ډېر خطرناکه باید هغه هیڅ هم نشي ورکولی او نظامونه له خوغورځي مونږ د روان د بحران د مخنیوي لپاره باید مونږ تاسو په خپل کور دی نه مسائل حل کړو په بهر کې په دې مطمئنه مو چې هغه سچ د دو دوه اهداف د مخې دی هغه بتر لاسکړي په سیمه کې نو دا مونږ ی سوچي ل هرڅ سیاسي صحاکو ور واخلو ل کسان چې دلتزازي صاحب یاداون وکړه د تورې په جګړې کې کامیاب او خوري قلم په جګړې کې ناکام او مطلق ناکام و ځکه ناکام و ل دوی کله جګړم ګټل د افغانستان مو یې جاره کړای دی ووس الحمدلله دا درې کال اغلسه را ورنی وساتل شوي مونږ وای چې دا الله سره ورنی باید وساتل شي او پرمختګ ورکو او افغانستان با ثبات کو پرې نګد چې بیا یو بحران خلارسي کې د افغانستان دازل خدای مکرہ بحران خوازي دې کې د هيڅ یو افغان غټ نشته د افغانستان به تا کټه کټه پرچا پرچا کیږي که تاسو ګوریا ما الان د یو تجزې دی یوې کورنۍ جګړې لپاره پلانونه جوړ دی یو خو یاو جنبش ده بل بل خو بل جنبش اعلان کړي بلبل دی یواز د جګړې لپاره وو د خلای لپاره وو سیه وازی د افغانان تاسو یواز د جګړې په شبه پیګی بخبر په شبه نه پیګی د سیاست په شبه نه پیګی چې څنګه کولای شو افغانستان له دې بحران او ساتو یواز هم د تشدد او جګړه د افغانان پکې هو په دې جګړې کې مخاش چې د دې اولادونو پکې خطاول کې راځي زو ما دا د راځي د خطاول کې قدرت کې نیازې بو به د تیر کې امریکا وکړه غدا خیر په غونډه ناشوله دی خو توپکه او بل خو بل افغانو مونږه تاسو پکې وژل سلو مونږه تاسو پکې مرینځي تا وی دل په رضاوایمه بیا هم غورم چې په دې آخره کې نن دا پړګي شملې سره راغله سودا دا ډېر دې ذات شملاده او لمانه هم خوره کما چې د ښځر شپې ورزمږي رضې چې د افغانانو برحق غشتنې و منو او یو فرمان ورکړو دا به ز فکر کومه پهار ولایت کې به جشنونه نیول کیږي د ودا د ملاتړ ग्राफ سل پسلو کې وچاتوي او زه به مخکې مټول به راپسی وی چې دغه د خوندې او د پنتنون مسله د تعلیم د خوندو او د منو مسله حل شي په خیاسلامت او سي او دا کس که اسلامي امارات وایي چې د خلکو په مرسته مونږ واک تر رسیدلی دی او د خلکو قانوني مشورو غوښتنوم مراجعه کوي همدا کار کوي د پندګ مسیر باندې امارات روان ده په افغانستان کې ناخاله ډېره وی په افغانستان کې مشکل ډېر او په افغانستان کې دي ځان دي دي دفاع دي ځان دي سالم ساتلو په خاطر باندې د کارخانهګانو ته ضرورت هم انتظارات وو مزنګريت سات ضرورت وو د خپلو دولت ضرورت خوبل بودیجاله خپل مالیم کانات او د خپل لستراوډن ته تکمیل ته ضرورت وو په افغانستان کې د انکشاف پر اخته بیا غوونه لپاره ضرورت په دينيو نظام او د سختار ساتلو ته ضرورت وو دي یو وګران مديریت ته ضرورت ودی استمار د جرلو د وستورو لپاره دلته د بیز مساله واده مختلفو د شیان وڅه اغه هر یو په خپل برخه باندې په خپل ځان باندې خته کړو د دې ضرورت په دې برخه کې یو داس یو نظام چې اغه له صفر نه شروع شوی یعنی معنا له صفر نه مخکاته وی اقتصادي پونګې یو تلسیوی له افغانستان نه اګه کومه څنګه دې دې اعتبار وړ کاوه د غوي د تاجرانو پیسې مستلسیوي د متقاعدینو پیسې هم چې حالت ټوله سیوي اغه مستلسیوي مخکلال مخک نه شیدوی جمهوریت <سؤال> سقوط کوي عدالت یو د سپره حالت یو نظام راځي له سپره <سؤال> نشورو کوي ہم د ایم آر پ خاطر شروع کوي هم د بودیج پ خاطر شروع کوي هم د فساد د محمله لپاره شروع کوي هم د کونارو د لمنځ وړلو لپاره شروع کوي هم 50 ملیون موتادين اغلټول نه راټولوي بازارونو لکلو نه راټولوي تداوي کوي د بار د ضماني نه راواسي هم د نن د په کور د نن د مکاتب او بلاخره د مراکز او د ټول د دسکاټ رسیدنه کوي او درحاله سي به ټول په 200 ګوباني ورته ګوري او لدومره محدودیتونو سره مخامخکړی وی چې راکړه ورکړه بم کل نه کوي او سیاسي تعامل بم نه کوي نور هیوادونه مترم نې کړی وی زه فکر کوم ډېر مثبت کارونه کوي دي کوم یو خلاو کوم یو او بدرانسترګورته بدرانسترګورته ګوریکم یو خلاو یې سي دي دی پشنهادو نو دی غوښتنو سره سم دی غوته رسیدنه و, دي و دي سي دي کومه خبره نهسته او دی ملت غوښتنه زه کته سي هر یو فرمان دي, دي زحمت اوري او کتلې موده دي تیر خطر فرمان ته ووږي لټولې زیاته په فشارې په دې باندې داسې هغه څوک چې چارواکي دي هغه په دې باندې تټمیکړي او تنبیه کړي دي تاسو به ملت حقونه ورکوي نيغه په خدمت کې به وي هغه ته به وخت ورکوي دی هغه خبره به اوري لګین را په دې خو باندې بدنړي ورسټه باندې خو حالت اوس بل د استاد جناب نيادي صاحب پرندې جیافت غونډې پرېښلاته شوورې د روسي په کنګل سوي پیسې 500 میلیارډه هغه تاوار کړي اوکراینه د جیافت هغه ودونه دي جي وهې ودونه پیسې لا وکړله د روسي بخاني کینګلسوي 55 میلیارډ ډالر یاغته ورکړه اوکران تاوار کړله وروره د اقصا بل رقم ده دا یوازې دلته مثلا نه چې مونږ لڅوک له خپله ګوتی نسی ما درته وایې چې د مونږه اصلتونو د مونږه اصلتونو د مونږه تعریفونو د مونږه تعریفونو د مونږه د نظام تعریفونو بخپله اصلاتوونه باندې ورال دي الحمدلله ان شاء الله مشکل بوم د جوړی کې اوسون دي بم هلي په خیر سلام تاسو زازای په لاساورونه نشته او صوت شراه وکړه له موتاک صاحب په افغانستان کمیټه راغره ده اقتصادي پرمختګ په کیسه جګړه نهسته په افغانستان کې ګورنیم په سبع حالت کې د افغانستان نسبتا مډیر حالت کې د پاکستان او ګورې چالت سالته روان د افغانستان کې ټوپک او دز جګړه نه سره ټوپک هم څه د افغانستان له پاره شته څونو ریکارخاني یاني پاتي چې هغه هم باید اجرا شي تر سودغه وضعیت نور هم خسي د غصباتم سیاسي ته ډولو مهم ده چې دې پردیو دې پلمو د بهانو دغه خبره به ګټه ورسي نه زه سماترم زغبار برخه خبره کوم او بار تکرار بیا کوم چې اسلامي امارت د سدنګ دنګ زوانا او قرباني راغله ده کدا را قرباني سمندر تا چولشه سمندر به وکړو نو اسلامي امارت نظام فلوي هم د دې لپاره ده, ده, ده چدا په قرباني راغله ده په سرخندنه راغله ده د را کوندو برو یتیمانو په جړه راغله ده د ځوانانو په سرخندنه باندې راغله ده دا چې مونږ دلته یادونه هم کوو دا چې سپارښتنه هم کوو دا چې لمن هم اورو او دا چې بار بار هم رازو دام دل په رازو چې دا راغله امنیت دا راغله سوکالي دا راغله ازادي دا د الله زوجل پیرزوی نه دومدار شي د ن بیا ساني موضوع جوړنه چې خدای نه خواسته پلمتر جوړ شي او بیا د افغانستان اره پرونیا لا تبی سره لارشې زکه شو اس نړي پم د فکر کيده نړي پم د خیال باندي یو نقطه درته پرېګدي یو نقطه په د شکل اشکال باندي درته پرېګدي چې ستادرانیولو پلمور سره او هغه پلم د سپلمچ ام داخلي مشور ځان سره ولري هم د ملل متحد ځان سره ولري هم د نړيوالو ځان سره ولري زه بیا بل ځبین او ته ګورم زه ما چې نړيوال د هم سره شي ملل متحد هم سره شي د درې قطب نړي د داد هم سره او ځايشي قوشتا سره خپل داخل کې څه مشکل نوي داخل کې هوا در سره وی لاړي قومونه در سره وی لاړي ملتونه در سره وی لاړي خلک در سره وی لاړي بیا د ګردنړی هم در سره نشي را سوالای بیا که تم داخل کې هم ځیني مشکلات لري داخل کې هم ځیني قسمه قسم مشکل اشکارو باندې مشکل در سره وی د ملت او د قومونو د خلکو د ولسون د وناس او د زکور او د متقاعدینو د وخت اند در سره وی بیا ته داخل کې هم ضعیفی کی کمزوري کیږي بیا د اغوار مستکم ب کمزوري کړي وی کمزورې کړې امده غو سنې کړې چې موږ تاسو خپل زور په خپل ناخو دا گاور کړې دي یا خدا گاور کړې دي ورته پرې غوست دي زموږ شرازي په داخلي سکتور باندې په داخله د افغانستان کې د قومونو او د ملتونو د څو تړون سره وګو د څو وختونو سره ومنو د څو رسېګي ورته وکړو چې بیا چیرته نړیوال هم یو لاس شي به په منځو کوم غنځور نه رسېږي تاسو وګورئ جمهوریت څومره قوي ملغه نظام وو په نورو نړی کې ګوره څومره قوي وو دلته څلور ملکیتونه راغلیو کنو داخلي مشورات کمزوري او په ټول راز کې سر نسکور شلو زما کچه د دا داخلي مملګرتیاوي داخلي ملاتړوي بیا هیڅوک هم نشکوله چې ستاسو ډېر کمزورې کی زه من شا راضی په داخل کې په افغانانو باندې کار وکم داخل کې د دا افغانانو غوښتن ترسته کی وکم راضی هغه مشروع غوښتنه اغه اسلامي غوښتنه اغه شریعي غوښتنه اغه فرهنګي غوښتنه چې موږ تاسو افغانانو یو دي مشترک دي لږه ننګرهاره تر قندهار او قنداره تر هرا ته ټول افغانستان دربرنيسي اکثره ومنو د تالین <سؤال> دلورو ورتا ام دا جستې کټمانبل <سؤال> پختنه او جواب نه لرم ورتا کټل <سؤال> لوی لوی چارو акты خپل څه نه و کید درته دا پختنه م کوبل پختنه راوخله زته وایمه ترازی په داخل د افغانستان کې اوللنی زموږ کارخانيګي د اسلامي اماره کارخانيګم لته زد اسلامي اماره دومره کړنې دي مثبتې چې په اولو په خبرنامو او په درې پروګرامونو نور هم نیول شي خلاص بنېشه د اسلامي مثبت کړنې مګر دغه کړنې دغه کړنې په دوه ناحچې کړن باندې به دغه نکو خرابې نکو لسترګو پرې نه زو لکه نړيوال ته هم د سترګو سترګو ته کیږي دا د اخره داخل کړه سره و مننه هم نړيوال ته موږ سترګې جګي هم په افغانستان کې افغانان ته خپله سلامات او ساده باز به هم راټولوم ورو ورو په د تاریخ د وانسن <سؤال> پارا سلی کې چې په یو دور کې امارات پکې دویم ځل لپاره <سؤال> واخت راسته لیو څومره مهمه ده چې دا اقدامات تر سره شي دا غیر لیکنی او د یادونه په تاریخ کې زریږي به ګوري دا دویم ځل چانس تر لاسه کول <سؤال> هرڅوګ نه شي کولای تر لاسه کړی دا غټ فرصت او غټ چانس دی اسلامي امارات ته او غټه از موینه غټ امتحان هم دی هم دی افغان ولسم پروړاند هم د نړي پروړاند چې دوی بیا تخپل مسولیت مکلفيات پا غړول چې دوی ول سرشمنه کړي او نړي ول سرشمنه کړي غواړي تر سره کړي د ښځار شپې ورځ د دې غشتنه کوم او په مشه سوګره سره په خطر شپې ورځ او کې به کارنل هريا غشتنه مې بل هم, هم د <applause> دا دادا چې د ښځار شپې ورځ او کې غواړي ټول ول غواړي چې شیخ صاحب سره لدی چې ډېر خپل فرمانونه ورکي او ورته چې شیخ صاحب وګورو در رسنۍ ترمخ خلک خلیفہ صاحب غندې دا د ټولو افغانانو غښتنه ده نوخه دی او کلیچه شیخ صاحب بل فرمان سره ان شاء الله در رسنۍ ترمخي او ټولو افغان ولسیږي د افغانانو غښتنه ده بل مسله دا ده چې د ملی والی وحدت لپاره ډیر زیات ضرورت او اړتیا لري چې باید کردنه کار وسی اوس په بهر کې تاسوپیږي چې د نفاق لپاره د جبنی تحسابات لپاره کار روان دی او په یو نوم په بل نوم باندې دا کار روان دی بل مسله دا چې دی اسلامي نظام لماني ولې ټول دا څومره 2 میلیونه کسان چې دی په افغانستان کې د اسلامي نظام په لویان دی او اسلامي نظام لپاره قرباني ورکي حکومت اسلامي نظام هغه اسلامي نظام چې هغه مونږ ته دین مو ویلې اسلام ویلې چې به عدالت او مری عدالت هم دی د اوس وخت لپاره سید څه چیزې نه کارونه شوې دي خو هم ک تاسو وګورئ د ځین رئیسانو ځین لوړپورو چارواکو ماشونه یونیملک دله کډریلا کدي خو یو اسکر دی او مجاهد و تازه افغانۍ دی یو مجاهد پیاو زایکی مقرره ده خو بل چې دی ورډوی ملی یا دی پولیس ملی په خوانی و چې ارتفاع هم شوی دا و د ری په کې خلک امنیو هغه په کور د په کور د نه واستي د یو مړي ډوډۍ ته محتاج ده دغه مسائل باید حل شي جر تر ژره زکه چې عدالت چې په ټوله نه کې رامنس شو په دې مطمینه اوسې چا نظام هم مخکزي وغه ټوله هم پرمختک کوي شي کچیر تر عدالت نه وي او عدالت څمthing نشي په دې مطمینه اوسې چا ټوله نه حمله منځه زیورو او بلخره هغه نظام تل پاتې نشي پاتې ده د دې ټوله افغانانو غښتنه ده خدای پاک دې وکړي چې د غراروان اختر د افغانانو د خوشالهي د سوکاله اختر وګرځي او افغانستان د پرمختګ پر روان شي او نور د دې جګړو څخه چې افغانان ډېر ستړي دي د جګړو څخه افغانستان او افغاننده خپل وسات به لري ساتنه او تکسب خپګور د وزارتونو مشكلات او ستونزې به ویم یو برخه چې د محدودیتونو بندیزونو د نړۍ لپاره اسلامي امارت باندې فکر کوي چې څه باید وشي پر وړاندې چې د محدودیتونو د بندیزونو ورو ورو حکم شي به انسان یو آزاد و کم دا د نړۍ والو خسن د غربيانو له شرقيانو نه د غربيانو هغه څوک چې لدی ځغلولسوي دی یوغو یو نو تر بغنی یو بولی یو نو احساسات د سلاوس په مور شکل باندې د دې سره جديت خي نو مامکه مثال په تیر خبره کې درته وکه چې جیافت یوه د نو غوښندلې کوي یو اوکران ته 15 مليارد د امریکایي کنګلسیوی پیسې ورکوي او تمام معنی دفاع کوي دا یو حقیقت ترور هغه دفاعي د استمار په وړاندې باندې په اوکران کې جواز لري خو دلته مليځیاتی د خوینس کورې دلته نارووهه بلي د موږ یو لیدیر مهم دی د موږ حاضر دیر مهم دی د موږ راتولیدنه مهم دی د نظام پوړاندې او د دی نظام تر لاس ورکونه لکه تر اوسه په ریښتیني ورکړسوی د مالیاتو په برخه کې دا پیسې به امرت چارواکو لږی بنډی رېستريزه د نظام په چلي دا مالیاتي دا مديريات مالیات دی د مالیاتو دا لاس ورکونه ده د وګړو او د افغان خلکو د نه وې چې د خلکو پیسې د نظام په چلي دا باندې چې کلب خلک له نظام سره نوې بیا نظام نه شېلې دلې او هغه رقم چې نظام ځادیسه بشروار توب کړل چې کلب بیا خلک له نظام سره نه وي بیا نیمه لکه د تیری جمهوریت دا رقمي چې په یو لوس باندې حکومت نشي کولای یالکه د خاټو پک سالاره یو دی په سادو دیوغه د ورسي خیرخانه بیر بل حکومت یا بشور بل حکومت یو چراسیاب یا بل حکومت نو بیا غره رقمي ملک توایفي و وس الحمدلله ټول افغانستان یو متمرکز نظام دري یو دا سي نظام لري سیاغه وکولای سي چې د خلکو تر رسیدنه وکي په ټول خواو کې خپل مسولیتونه ادا ک یوه شی ډیر اصل دی هغه دادی د مږ په ډیرو برخه کې د نننه کومه هر یو برخه را لټو چې نشي مشکلات را سره موجود دي یو څه مږ هميشه د خدای پر رسۍ باندې منګولي ولاګو نزو عامه پر یک دوه سی لغه د خدای لر رسۍ نه او لو وحدت نه منحرف سي لکه ځ موننسيب سي اشاره ورته وکړه جه تلبي و کی خپل په ځان ته پیسې او غواړي ملاتي یې کی دغه قرباني یې کی د ځان لپاره لوی ماشونو باندې غراسي او هغه مظلوم چې ته پرونه پوری دیغه په وګ باندې لاسخه او د دې تر شا ولاړو او هغه حمایت نکړای شي ز فکر کوم چې دوی خپل ځان ته کند ویستل دی او د بهرمان زوري د په چشي کې راځي موږ باید خپل دین او تباين دي دین ته متعهد وو شي ک چرواکای ده ک ټټواکای ده ک دی ولسړای ده او ک دی نظام حامیده او دې دي نظام له موجودیت نه نفوړي د بايد دیدین اصالتونو او دیدین ارزښتونو او دیغه ته باندې طرزښت ورکي کچېره دا کار ونه کی او تفاعل ورنه کی دی برخه ته پردی اجنداوی راوړی پردی مغسلی راوړی زه فکر کوم مثالونه ډیر دي بیا به څوک نه سیکوالې چې ویز غمی خو خبره دغه دسي ټول دغه د لاس او د موجوده وجود کې د نه ډېری کمی او کاستیسته خو د ټول یو دی بل لپاره امید دي دغه مومدواله یو دغه همکاری باید هم ورغه ولسی او هم په کورسې باندې کېږي السلامت سه ځای سه که ستونزه مشکلاتسته په کاراتو یادونه شیوه یو یا مهم کاردا چې اقدام مو سي او رو رو حل کړه دغه مشکلات لکه مانا چې ډېر غټه ستونزه حل کړي څنور مشکلات چې کرا کړ اقدام پیو شي سي اقدام باید وسې را پات سی کو سره کینو مشولي او خبرې کو چې دغه ستونزه حل نسه شه محترم دومره لوی تفاوت سره نه لرو دومره لوی اختلاف نظر سره نه لرو یو وطن خلکو طالبان په ضد یو اختلاف نظر په هر ټولنه کې په اړه جامع کې هر نظام هر حکومتداري کې طبيخه به د امریکا کې مخالفت نظر شته ګروپا کې هم شته ستړي کې هم شته هر نظام په نړۍ کې تر ټولنه کې اختلاف نظر شته اختلاف, اختلاف نظر لرو خو خيار ته بچي شه چې اختلاف نظر نه ملي موضوعو نه جوړي چې ملي موضوع تر جوړه کې ا موضوع تر دغه پوره کښالیک داره کې چې بیا قومونه ملتونه هغه ولستون دیوب مقابل کې سره ودريږي بیا د حکومت او ملت ترمنځ زهړی کې کمزوري شي موضوع پیدا شي اختلاف نظر پیدا شي هغه په زوترن فرصت سره هغه حل فصل شي دویم درم لاسته خبر هم نشي ځانګړې یا خواته مملکت خبر هم نشي خپل میاند کې سره حل فصل شي زم وخت دغه ملتونو ته د کتابت دروازې د فتن خلاصي اده کل دومه درته وي چې په دغه باندې کار شوه د تر دغه پور شوه د یان زم کوریکوله مرته جوړ شوې ده پر دغه وزارت تسپارل شوې ده او د ریاست ورته نشوي ده دغه کمیټه دغه 15 شبګن نفر مامورین دي دغه سره جوړي یو کالي ونو له دوه کالي ونو له 15 میاشتونو له 1 شبګمیاشتونو لري هغه تسکین خپلرو اغه ملته قوم ترمنځ خو باغ ملته حکومت ترمنځ خو بدرمګړ نفر چې په سنگر کې نازده موقې لټوي موقې وبني ورسره ځما ملته خو بغوا کې شتنه کوي چې ګوره حکومت مكتب در سره نه مانی اوس هم ډیر خلک دي ډیر خلک دي په کتاب باندې تبلیغ کوي د هوا سره ور کې وښ نا اسلامي امارات د ساني پونم باندې تاسو غلو بل کوي تاسو دا فرمان ورسره شوي کنه اول کوم د سند خبره کړي وا بیا هم ملت هم ټول د پروفسور نه د ټول اقتصاديان نه د ټول سیاستمداران نه دی ټول قاریاں نه دی ټول حافظان نه دی شپه کې زینش شپه کې تقابل تسردري کې اختلاف نظر په تقابل باندې بدلیږي ام دغه د اثر چني ده هغه جګړې دي فکری جګړې سرچني ام دغه د استرڅوب کول لیجاته وړو وړو نقطو له نقطه سره جوړه کې زبر برخه خبر کوم تکلار بیا کوم چې جنگ ختم نه ده جنگ ولاړ ده پلو بل بنسره پلو بل بنسره یو بل بنبان بیا کوشش کوي کش دا اراده پرخت باندرا ولي دغه دا اراده د حرکت راوستلو پر بدلې نه ورکوو استدلال بنورکو پلمي بنورکو بهانه بنورکو اغه بهاني چي دي د ملت غختنه ده د ملت غختنه ده د ملت ار غختنه چې مشروع وي په فرهنګ او کلچر باندې برابر وي داخلي او خارجي ستاباندې کوم را پرونک اساساتونه ونلر خپل اسلامي امارات غاړه ورته کیدي سروي منی ځکه چې حکومتداري مسئولیت دا دا افتخار نه دا چې دا افتخار د وزیرمو د رئیسمو د چارواکېمو د پلان کې ذکرې سم نه داسې ته مسولیت دا داسې وظیفه دا چې به وکه او د حکومت د ملت هر غښتنه بیا ته سره ومنه کنه نه نه منه کنه ما نه دا څه شته د ملت بزینو غختن نه مشروع همي زني غختل به د فرهنگ سره مخاليف همي زني غختنه به د کلچر سره مخاليف همي ستا حکومت ته اغه ته به هم رد جواب نه ورکوي اغه ته به هم دلیل راند کوي استدلال راند کوي اغه ته بقینات ورکوي چې ترڅو اغه بل شکل باندې به درته په مقابل باندې ونه د طریقې حکمرانی هم دته وي چې ته خو اوبد مدي نظر ونيسي په خلقه ټولو حکمرانی کوي خ خلک چې واغه بيخي واغه نه پوهن سنت مورخه خل باندې حکمرانی درته کوي خل درته دايره کول شي خغه درته څوک کول شي مګر حکمرانی او مديريته منجمنت اداري او رهبري هم دته وي چې ته او خو اوبد شي چې څوک کوي خو اوبد خپل لاس لاندې وساتي خو اوبد یو خو مستقيم لار ته برابر کېږي ته روانه ده خبرم په کې بدبم په کې جمهوریتي بم په کې خلکي بم په کې پرچمي بم په کې جمهوریتي بم په کې اسلامي امارت خلک بم په کې مګر دوی ټول د سره کم کاري فرصتونه برابرول د حکومت فرزنده د حکومت مسولیت ده 400 تا عدالت ده عدالت اندي ته وي چې مساوات مساوات په دې معنی چې جمهوریتي خلکي او پرچمي ديموکراسي جو هر رقم دوی ته پیو نظر باندې کتل کچرت په شکل او بشخاله باندې یو ته امتیازات ورکل شو بلتور نه کل شو د طبیعت هغه څنګه کې ناز د خدمت په لمه جوړيږي چې وګوره تا سره دمور مې چلن کیږي تا سره بد چلن کیږي تا ته پټیټر سره قتل کیږي دا سه ادحاء اسلامی امارت کې دا درغځنه ده بیا یو فکر د سره جوړ کړلو شیطانت در سره وکړو فکر جگړتلار سره برابر بشو زموږ دا وړې وړې نقطې دي دا وړې وړې نقطې چې دا داخلي انقلابتلار برابروي برا برا داخلي اغه اختلاف نظر پته قبول باندې سربدلوي زموږه اسلامی امارات د دازلې پوړو وړو نقطو باندې کار وکړي پوړو وړو نقطو ته توجه کړي تر څو دا وړې وړې نقطې بیا د 2001 خنته لوی نقطې نشي خير سلام تاسو زازای صاحب او تاکس صاحب مو مننه سپته دځوتونه بخیر سلام تاسو ځت مریدونکو او ساسو سره ملګري څنګه هميونه لري مننه تربيته او دوه خبرو تاسو پلی واحد را سبسوره خوشاله اختر و لاري